د اچاو خوروارو څخه بیا در 1.5 سلو خوروارو پورې انګور لري. دا تقریبا د پنجوایي مرکز دی. دلته دا د ایتو باغ دی چې موږ پکې ولاړ یو. بیا دغه انګور د 6 ورځو دپاره پر ځانګړو میدانونو چې جوړ سوي دي دلته هواریږي. سلامونه خوږو لیدونکو، دا د پنجوایي سیمه ده. دا سیمه په ښه انګورو او خوندورو آبجوشو باندې مشهوره ده. په پنجوایي مرکز کې تقریبا د 2000 څخه تر 2500 د انګورو باغونه دي. په دې کې بیا هغه باغونه خاص باغونه دي چې هغه ایته انګور یې هلته د ایته انګورو څخه آبجوشي جوړیږي. راځئ دغه پروسه وګورو چې انګور څنګه راټولیږي، څنګه دانې کیږي او بیا د هغه څخه څنګه آبجوشي جوړیږي. دې کسانو ته وظیفه سپارل شوې ده چې د لمر د راختلو سره سم به له جوو څخه پاخه او د دانې کولو لپاره اماده انګور راټولوي. دا تقریبا د پنجوایي مرکز دی. دلته دا د ایتو باغ دی چې موږ پکې ولاړ یو. دا تقریبا دا باغ چې دی دا 2 کسان باغوانان، څوک یو، څوک 2، څوک 3 باغوانان لري. بیا چې ورسره اخته تقریبا د 15 کسانو تر 22 کسانو پورې دلته د اخته مزدوري روزانه کېږي. بیا چې دلته دا دانې کېږي تقریبا در 2 بجو در 3 بجو پورې د سهار څخه بیا در 3 بجو پورې دلته دانې کېږي، شکېږي او دانې کېږي. بیا چې دانې سه بعد 3 بجو بیا وړي د اوغه غره لمونې ته یا د ولسوالۍ خواته یا د خبر د غره لمونې خواته وړي. بیا لته بیا دیګ باندې دی هغه شان باندې بیا لته اوجیش کېږي، بیا لته واریږي پر هغه میدانو باندې. دغه چې ولاړ دا منطقه د ایته د ارڅ چې باغونه ته معلومیږي دا ټول د ایته نویو باغونه دي. دا ټول اوجیش کېږي، دا مثال یا هند ته ځي یا پاکستان ته ځي یا خارج ته ځي، ټول اوجیش کېږي. بیا هر چې دا میدانو ته یو رسولې بیا تقریبا 6 ورځې بیا واردېږي. بعد 6 ورځې بیا ټولیږي، بیا راوړل کېږي، بیا چین پکې کېږي، بیا د چین څخه بیا کارتنان تولیږي، کریټو تولیږي، د کریټو څخه بیا نو خرڅېږي، مارکیټ ته وړل کېږي. بیا نو قیمتونه یې رقم دي، تقریبا 1500 څخه تر 200 پورې خرڅېږي. په دې کشمشخانه کې راټول سوي کسان د اشر په ډول د جوو څخه راوړل سوي انګور دانې کوي. دلته د انګورو د هر جونډي او اشکي څخه ټولې خرابې دانې لرې کېږي او هغه سمې او صفا دانې په مخصوصو جالیو کې یو ځای کېږي. په دې مرحله کې دا 10 کسیزه ډله یوازې همدا وظیفه مخته وړي.
دا د پنجوایي مرکز سیمه ده. په دې سیمه کې تقریبا در 2000 در 2500 پورې باغونه موجود دي. نو دا سیمه داسې باغات لري، د انګورو باغونه. تقریبا هر باغ د اچاو خوروارو څخه بیا در 1.5 خوروارو پورې انګور لري. په دې منطقه کې تقریبا مثلا توران انګور دي، سپین انګور دي، هیتا انګور دي، دغه 3 قسمه انګور شته. تاسو وکتل چې ایتا انګور په کشمشخانه کې دانې سوله. هغه دانې بیا راوړل کیږي دلته د آبجوشو جوړولو کورې ته. دلته ځینې مواد د اور په ذریعه رایشي په دیګونو کې، بیا دغه آبجوشي د څو ثانیې دپاره پکښې ایښول کیږي تر څو دغه مواد دغه ایتا انګور چې کوم دانې سوي دي دغه کش کړي. بیا دغه انګور د 6 ورځو دپاره پر ځانګړو میدانونو چې جوړ سوي دي دلته هواریږي. 6 ورځې بعد د دې انګورو څخه خوندورې آبجوشې جوړیږي. راځئ دغه طریقه وګورئ او دغه پروسه ووینئ. د آبجوشو جوړولو په پروسه کې دې مرحلې ته د داغ مرحله وایي، چیرې چې د ایتا انګورو دانې په یو ډول تیزابي جوش کړو موادو کې د څو ثانیو لپاره داغیږي. په دې مرحله کې تقریبا 15 کسه په مختلفو برخو کې کار کوي چې هر کس یې په خپله برخه کې پوره تجربه لري. دا کسان د یو زنځیر په شکل یو په بل پسې دي او دا پروسه یې روانه ساتلې ده. د آبجوشو د دغېدلو کار د ماپښین د 2 بجو څخه شروع کیږي، بیا د لمر تر لوېدو پورې. زه فکر کوم چې د انګورو کومې دانې چې په تیزابي موادو کې ووال سي دا د لمر تیزو وړانګو ته هم ضرورت لري.
اوس به 6 ورځې انتظار کوو ترڅو د انګورو د دې دانو څخه په پوره ډول ابجوشي جوړې سي او د خوړلو لپاره آماده سي. شپږ ورځې وروسته ایته انګور په ابجوشو بدل سوي دي. اوس یې نو د راټولېدو وخت را رسېدلی دی او نور مارکیټ ته د وړلو لپاره آماده دي. په داخل افغانستان کې د یو من ښه ابجوشو قیمت تقریبا تر 2200 افغانیو پورې رسیږي. خو کله چې همدا ابجوشي خارجي مارکیټونو ته ورسیږي قیمت یې څو چنده لوړیږي. اوس تاسو په کمنټونو کې راته ووایاست چې اوسنۍ د ابجوشو یا په عموم کې د وچې میوې بازار او صادرات څه ډول دي. د نورو پروګرامونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب، ویډیو شیر او لایک کړئ.